یو نوی غزل دی مرګ تاسو ټول د ډالۍ چې اے خانه خانی کوا پنور سکی کار مساته اے خانه خانی کوا پنور سکی کار مساته او اے پیره پیری کوا پنور سکی کار مساته منما دان ازم دی زمون کله پیرا غون دی منما دان ازم دی زمون کله پیرا غون دی خو اے ټګر ټګی کوا پنور سکی کار مساته او نکړای تاسو ته ډالۍ چې زړګیا دا هلک د جنکو په وار پیدا دی زړګیا دا هلک د جنکو په وار پیدا دی مړه خپل میک اپ سرخی کوه په نور سکی کار مه ساده او بخښنه غواړم رایکړله وینه مې جانان د خپلو شونډو نه رایکړله وینه مې جانان د خپلو شونډو نه ویل مې اوس خبر د اننګي کوه په نور سکی کار مه ساده او یوسفه ماته ښکاري بس کوڅه د جانان پاتې شو یوسف ما ته ښکاري بس کوڅه د جانان پاتې شو ویل یې ملنګي کوه په نور سکی کار مه ساده.